په ضلعه بونیر کې د ګورنمنت کنټریکټر اسوسییشن لخوا د تمامو ټیکو ټینډرونو په مکمل توګه بایکاټ روان دی او په هر قسم ټولو ترقیاتی کارونو باندې کار ودرولې شوې دي. د ټی ایم ای ډګر ګدیزی آر ډی ډی او د سی این ډبلیو سره سره د محکمې بلډینګ لخوا د تمامو ټینډرونو بایکاټ شوې دي. نن د پنځمې په ورځ د اکسین تعمیراتو په دفتر کې د ریسکیو 1122 د بلډینګ د ټینډر کېدو نه یې هم احتجاجن بایکاټ وکړو او په خپل خبری کانفرنس کې د کنټریکټر اسوسییشن مشرانو حاجی صدیق الله خان او صدر عبدالی خان وویل چې تمام ټیکدار رورولی په یو پیج ده او موږ خپلې رورولۍ ته د دې ټینډر په بایکاټ کولو سلام پیش کوو او د صوبایي مرکزی او ډویژنل مشرانو په هر آواز باندې به د خپلو مطالباتو حل کېدو پورې څنګ په څنګ ولاړ یو او په څه قسم لالچ او چمک کې به ناراضو. هغوی په اکسین تعمیراتو تور ولګولو چې دی د بونیر او ټیکدارانو پر امن فضا خراب کولو کوشش کوي، ځکه چې د ټینډر کېدو په موقع زموږ په خلاف په اول ځل هر طرف ته په دفتر کې پولیس کېنولې شوي وو. هغوی وویل چې اکسین د محکمې په ځای د یو سیاسي جماعت نماینده جوړ دی او هر طرف ته د رشوت او کمیشن بازار ګرم کړی دی او خود ساخته نامعلوم ټیکدارانو ته د ټیکو ورکولو کوشش کوي. د ګورنمنت کنټریکټر اسوسییشن مشرانو د متعلقه اکسین په فوري توګه د بدلولو سره سره د نیب ریب او نورو تحقیقاتي ادارو نه د ده په خلاف د کرپشن تحقیقات کولو مطالبه کړې ده. یو سب ډویژن ته ډویژن کای یقینا چې موږ ته هیڅ ضرورت، موږ ته د یو سب ډویژن ضرورت و خو موږ ته د بل ډویژن ضرورت نه و، ځکه زموږ ضلع وړه ده، زموږ آبادي په هغې لحاظ کمه ده، زموږ سره کارونه هم په هغې لحاظ کم دي، خو چونکې د هغې کړې ده خو د هغې موږ مزاحمت کړو، موږ ته دغه ډویژن د سره نه دی په کار وړاندې، ورپسې موږ له داسې قسمه افسران هم نه دي په کار ګورې. او ما ورته دننه وم وی چې زموږ او ستاسو دا دننه پارټنرشپ چلیږي، ګورې دا خبره نیستی چې لکه تاسو داسې پرښتې راغلي او دلته ناست یې، موږ د نن نه دا بیا فیصله وکړه چې موږ به یو روپۍ رشوت دی لنه ورکړو، ځکه که موږ تیر هم ورکړی، موږ د دې قوم هم ګناهګار یو، خو چونکې چې که یو سیستم دی ته نشي ټیک کولی، نو زموږ سره داسې امپورس خبره نیستی چې لکه موږ د هغې سیستم سره ځونه، خو که په دې سایډ باندې څه غلا کوو، څه ګاډی پټو، بل څه پټو، نو هغه له دې خلکو دپاره پټو، دا کولاو خبرې به کوو. او ما ورته وی چې که موږ پولیس راولو، یقینا چې ستاسو له دفتر نه به د ورځې درې درې کسان اوچتېږي، درې درې کسان به اوچتېږي، ځکه چې هغه دلته که تاسو راځئ نو دلته خو تاسو ګرایې نه راځئ، دا خو دفتر نه دي، دا خو د رشوت اړې ما ته ښکاري، د رشوت په اړو کې موږ دننه لګیا یو کاروبار کوو، نو حکومت یې وخت نه دا سوال کوم او ریاض خان نه دا سوال کوم چې یاره کم سے کم دا ستا محکمه ده، د دې ټیکدار خولې مه کولاوخئ په داسې قسمه خلکو باندې، ځکه چې که بیا بدنامي کېږي ستا د محکمې به کېږي، ستا د ډیپارټ به کېږي، او موږ چې کومه خبره کوو موږ به تهمت نه لګو، هغه به موږ حقیقت وایو او هغه به دنیا ته ښکاري، په هغې کې پټ پنا نشتی، په هغې نه عوام هم خبر دی او دا ټول خلک د هغې نه خبر دی. دلته کاروبار له راځو او که نه دا چې دی نو دا دلته موږ یا بدماشۍ له راځو یا موږ دلته سمړی کوو یا څه اغواکاري کوو. د ټولو نه لومبۍ خو مې د خپل اکسین نه او د نمایندګانو نه د ټولو نه غټه ګیله دا ده چې دا کم طریقه کار دی چې خلک کاروباریان او دلته چې دی نو دا 60-70 د بونیر ښه فیملیز چې دی نو هغه راځي او دلته دا کاروبار کوي، نو دا زموږ د بې عزتۍ دپاره او د دې دپاره چې دی نو دوی دلته دا پولیس راغوښتي دي. بله خبره دا ده چې ټینډر کیږي، د ټینډر خپل یو پراسس دی، په ټینډرنګ پراسس کې دوی باقاعده چې دی نو ستاسو د اخبارونو له دوی چې اشتهار ورکوي نو دوی دا لیکلي چې د ټینډر ته کوم فرم او دا اپلای کوي نو د هغې نماینده به موجود وي، خو دلته چې دا نن کوم فرم په دی دغه کې اپلای کړی ده نو د هغې فرم نماینده دلته نشته، نه د فرم ورکولو په ټایم کې دلته نماینده راغلی دی، نه دوی په اوپننګ کې چې دی نو د هغې نماینده شته، نو دا ټینډرنګ پراسس چې دوی کوم کړی دی دا بالکل غیر قانوني دی. نو موږ دوی ته ریکویسټ کوو ډومبه چې دا خپلې قبلې چې دي نو دا درسته کړي، که نه په هر دفتر کې به چې دی نو په هر هفته کې به انټي کرپشن والم تاسو ته ولاړي او زموږ سره باقاعده د دوی د دې کمیشن خوری او د رشوت خوری او د دې چې دی نو زموږ سره ثبوتونه دي، زموږ د اکسینانو نه او د دې نه ټیکه داران جوړ شوي دي،
د روغې زلیټ کنټریکټر سیدی نو دا راغلی دی او دوی چې دی نو چرته پته نشته چې د سواد څوک بے غیرته ټیکدار بی ځکه چې مخامخ هم ناراضی دا غنه چې دی نو یو لایسنس چې دی نو دا راوړی دی نو مونږ د بار د ټیکدارانو تم وایو چې په دې باندې به بیا زمونږ ترمنځ خفګان راځي نو هغوی ته هم دا ریکوست دی چې د خپلې برادرۍ سره ودرېږئ د خپل عزت او زمونږ د عزت خیال وساتئ.